بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه ملګرو زبنګا چې کوم پښتانه ځوانان دي او دای کلا په کالج کې یونیورسيټي کې داخله واخلي نو د چا کوم سبجیکټ سی کا پولیټیکل ساينس ته اکنامکس ته سوشالوجي دا نور ساينسز دي نو دا اکثر زمونږ دی وړو ته الکانو ته په دې وجه باندې ګراني چې هغه په انګریزي ژبه کې په انګلیش کې نو دا پولیټیکل ساينس او د بی ایس چې کوم پوره کورس دی نو هغه ته اراده کړی دا چې هغه په اسانه پښتو کې تاسو ته سټپ بای سټپ خو په ترتیب سره ایکسپلین کما نو دا نن دا غي ډومبه لیکچر دی او نن نیچر اف پولیټیکل ساينس دی چې دا پولیټیکل ساينس نویت چې دی نه داسې دی نیچر سره لکه کومه په اسانه پښتو کې چې ته پولیټیکل ساينس انټروډوس کوو دا غي تعارف کوو نو موږ ورته سوو نو راځي چې په دې لیکچر کې په اسانه پښتو کې ځان پوهیو کو ډومبه خبردار چې موږ ژوند کې کوم ډیر انسانانو را د دې مختلف اړخونه دي اسپیکټس اپلای پورته وي نو دا اسپیکټس چې کوم دي دا اړخونه دا هغه غوري لکه موږ چې موزل زو جمعه ته زو موږ چې سبق وو او چې څوک تبلیغ لذي که څوک هغه مدرسې دي نو اټ از د ریلیجیس اسپیکټ اف اور لایف دا زموږ د ژوند د مذهبي اړخ ته اوس د دې دا اړخ خبره هغه چې ژوند نه چې څوک یو مذهب سره تعلق ساتي نور خو دا ارجا چې کوم دي نه مذهب هغه یو اړخ د ژوند شته سوشل اسپیکټس دا موږ غم خدای کوو یو بل سره چې کوم دي نو مرسته کوو یو بل سره په کار راځو نو دا ټول غم خدای دا سوشل ریسپانسیبلټیز دي اټ از د سوشل اسپیکټ اف اور لایف دا که څنګه موږ چې جاب کوو کاروبار کوو ملازمت کوو نو ځمیداری کوو نو دا خو پیسې ګټلې کار دی کنه نو دا فاینانشل اسپیکټ دی زمونږ د ژوند نو دا ښه یو پولیټیکل اسپیکټ دی پولیټیکل اسپیکټ د سیاستوالو او سیاستدانان خو چې کوم دي دغه ټوله رضا غره په پالیټکس کې دیریږي خو عام ولس چې دی هغه خو په پالیټکس نه کټ نه دی غره لکه په پالیټکس راغی د وټونو په وخت کې د الیکشن په وخت کې سورا پولیټیکل اکټیویټی سی وای یو یو ګرم ګرمای جوړ شي په هغه وخت کې او ار یو سړی د سی ته به دیم چې کوم دی په خپل الیکشن ته ولاړ دی د کشان د سی میډیا د سوشل میډیا د وجه نو مغه پالیټکس سره دی یو بلغه د خلکو هغه کنیکشن ډیر شوی دی او د ار یو سړی دی یو نه یو پټای سره خو دی کنه او د خپل پټای چې کوم دی د سوشل میډیا په لار باندې پرچاروم کوي ندا دې دین دا اټ از د پولیټیکل اسپیکټ اف اور لایف ندا غ پولیټیکل اسپیکټ او پولیټیکل اسپیکټ په دې معنی اهم دی چې پالیټکس یو داسې سیس دی چې دا خو ملک چلول دی کرا نو چې موږ چاله ووټ ورکو حکم خلک راشي نه غیبه موږ ملک چلای نه یا به ملک خکیږي یا به خرابيږي نو دا زمونږ د تقدیر او ټوله کیسه چې کومه ده دا کوم نه ملک سره او د دې نظام سره تړلې ده نو پالیټکس دا یو څه دی چې دا اورډینری مین او ټوله سوسایټی چې کوم دی نه باغی باندې اثر ورځي نو ځکه ار یو سړی پالیټکس کې انټرست اخلي کتر لګا حاضرې کتر ډیر حاضرې خو پالیټکس انټرست اخلي نو دا د دې پولیټیکل اسپیکټ اف اور لایف چې دی نو د دې د سټډی چې دا پولیټیکل ساينس دی اغه سبجیکټ چې د زمونږه د پولیټیکل اسپیکټ اف اور لایف چې دی راغې سټډی کوي نه اغه زمونږه پولیټیکل ساينس وو پوردو کې ورته سیاسيات وای نو د سیاست سټډی دی غره اوسو منیجمنت ساينس از دی لکه منیجمنت ساينس از او ایم بی اے دی سی اے دی کامرس ایجوکیشن دی منیجمنت ساينس از ورته وای کنه دا بزنس سټډیز دی غره نه تا که شان میډیکل ساينس از هیلث ساينس از او که څوک ایم بی بی اس کوي که څوک ډینټل کوي که څوک نرسنګ کوي نه هیلث ساينس از دی نو دا که شان ریلیجیس سټډیز که څوک فقه وای که حدیث وای که قرآن وای که نور دا چې کوم دی مدرسو کې چې کوم سبق دی دا وای نو دا ریلیجیس سټډیز دي لٹریچر چې د هر یوې ژبې که پوئټری وای که پروز وای دا لٹریچر دی افسانې ډرامې ناولې کتل دا لٹریچر دی نو یو پکې سوشل ساينسز دی او سوشل ساينسز هغه ساينسز دي چې هغه د سوسایټی سټډي کوي نو دا پولیټیکل ساينس پرې سوشل ساينسز کې راځي نو ګورې څنګه سوشل ساينسز کې راځي چې دا پالیټیکس هم په اصل کې د سوسایټی سره کنه نو چې پالیټیکس د سوسایټی سره او دې کې دن نه دي دا ټولې خبرې نو د دې پالیټیکس او سوسایټی دی یو بل نه جدا کې دی هم نشي نو د دې وجه نه دا پولیټیکل ساينس او سوشل ساينسز کې راځي نو تر دې پورې دا هو نیچر تاسو ته بل ډېر ایکسپلین شوی چې څنګه دی کنه نو دې طرف تاسو ګورې ډیفینیشن نو نور به ډیفینیشن نه راځي کوم مالیکل دي دې نه پتا څو ضرورو پته ولګي بیا به تاسو د دې جوګه شي چې بده منه یو کل ایس ای ولي کوي یو لانګ کوېشن بلو ولي کوي اساینمنت ولي کوي نو ډیفینیشن خو دې پولیټیکل ساينس از د سټډي اف سټیټ اینڈ ګورنمنت دا ډېر آسان دي او هم په دې کې د ارز دي لکه سٹیٹ او دا گورنمنٹ سٹڈی دا نو ہر آغکار ایکٹیویٹی ادارہ چی آغا سٹیٹ او گورنمنٹ سر ریلیٹڈ دا بس دا غی سٹڈی کئی ناغا پولیٹیکل پارٹیز دی کو لیجسلیچر ایگزیکٹو جوڈیشری دی ہر سچی دی بس کو فارمز آف گورنمنٹ دی کو ٹائپس آف سٹیٹس دی کو تھیوریز آف سٹیٹ دی نا آغا ٹول پر ایک رہ جی پولیٹیکل سائنس از دا سٹڈی آف سٹیٹ اینڈ گورنمنٹ بل جی کم دینا دینا خڈیبینیشن بل دے پولیٹیکل سائنس
begins and ends with the state. پولیټیکل ساينس په لومبي پیج باندې هم چې کوم دنه د سټیټ ذکر دی، په اخري پیج هم د سټیټ ذکر دی. دا شروع کیږي هم د سټیټ نه، ختمي کوم په سټیټ باندې. بس دا سټیټ د دې هغه سنټرل پوائنٹ دی، ټاپک دی، او نور ټول چې کوم دی سټڈی د دې نه ریولز اراؤنڈ د سنټرل پوائنٹ دس ټاپک د سټیټ. نو هغه ټول سټڈی د دې نه چار چاپیر دا، خو نو سټیټ سره هر یو سیز ریلیٹڈ دے کنا. لیکن اس آئی آر دے انٹرنیشنل ریلیشنز نے انٹرنیشنل ریلیشنز پورے یو سبجیکٹ تھے. نو دا انٹرنیشنل ریلیشنز ہوم دا سٹیٹس پخپل مینس کے تعلقات تے نہ کر سٹیٹ خبر بغیر رہی کنا. نو دا کدو بڑوں بے ٹاپک ہم دری سٹیٹ تھے، اخری ٹاپک ہم دری سٹیٹ تھے. یا چھے کم دینے دا دی دے چھے مونگ دی کدی دی پالیٹکس اینڈ پولیٹیکل سائنس نے دی دے مونگ دا وہ چھے دا پالیٹکس چھے کم دینے ایٹ پروائیڈز دا را میٹیریل فار دا پولیٹیکل سائنس. یا آر ان ادر ورڈز politics is the practical and political science is its theory. The politics to rozmarra sum ki duniya ki ki pakku pakri ki ur ki ki ho kapo mal ki ki no chi sum ki ki da politics ho no da practically aw da di da strategical mung ka uno da theory da aw da political science te no di zai ki mung asan velo shu political science is the study of all the political activities ho سمجھی سیاست سرا کا لگ دی ڈیر دی ریلیٹڈ دی بس داغی سٹڈی دا پولیٹیکل سائنس کی اگر ٹاپک دا پولیٹیکل سائنس نہ باہر نہ دے. ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ دی دار چ دا پا اصل کی کم دن پ یونان کی یہ 5th ٹو 4th سنچری بی سی نو دا دن نہ تقریبا دونیم زرا کال مخ کی پ گریس کی پ یونان کی پولیس چ کم دن سٹی سٹیٹس تبے وی نو سٹی سٹیٹس تل تک یو لگا ٹول یونان یو سٹیٹ نو بلکہ پ مختلف سٹی سٹیٹس کی ڈیوائڈ شے وو نہ دا مختلف سٹی اسٹیٹس چکمو نہ دا اسپارٹا ایتھنز دا بک ڈیر مشہور دی ہے نا نو ددی بخبل ار یو بخبل خپل بادشاہ خپل خپل حکومت ہو نہ دا پا آغ زمانہ کی دا آغی سٹی اسٹیٹس دا آغی پالیٹکس دا سٹڈی لپاره چکم سبجیکٹ وجود کی راغی نہ آغی دے پولیٹیکل سائنس نوم ورکو ولی ولا ورکو چې دا پولیٹیکل سائنس نوم پا اصل کی دا پولیس نہ راوتے ریا پولیس چکم نے سٹی اسٹیٹ تا بے پا گریک لینگویج کی وی نہ شروع شوید یونان نہ دے. ارسٹوٹل از نون ایز دا فادر آف پولیٹیکل سائنس دا فاؤنڈر آف دس سبجیکٹ نو دے دن مخ کے سوکریٹ او پلیٹ ہوم تیر شوید سوکرات او افلاطون اگے یوم پولیٹیکل سائنس تا کنٹریبیوشن کڑے رے دا پلیٹ او کتاب دے دا ریپبلک او دا ارسٹوٹل کتاب دے پالیٹکس دے کتاب نو مارے پالیٹکس تے کنا نو دی دوڑو کتابونو کی جکم دے پولیٹیکل فلسفی دا اگے پولیٹیکل فلسفی جکم پیپر دے کم سبجیکٹ دے انشنٹ پولیٹیکل فلسفی اگے کی بیا پخپل اگے ٹاپکس رہی نو دا دے دین شروع شو او بیا خو وقت ریدو سر جے سمرا پولیٹیکل سائنٹسٹ تیر شبی دی کنا کلا کنے کول میں کیا ویلی دیش پاڑے سمے سدائی اٹلی چے سیکولرزم نظریہ پیش کڑے دا ایڈم سمتھ تے جے کیپٹلزم نظریہ پیش کڑے دا کارل مارکس تے چے کمیونزم نظریہ پیش کڑے دا او دک شان جے کم دے نہ دا سوشل کانٹریکٹ تھیوری والا مشہور چے کم دی جان لاک او روسو کدا خلق دی کہ مسلم پولیٹیکل سائنٹسٹ تو ابن خلدون او الماوردی او امام غزالی او او بیا راغین پاس چے کم دے نہ علامہ اقبال او در مودودی پوری نو دا ٹول چے کم دی نو دا دئی اگر کنٹریبیوشن بخبر خبر ځای کړی او د پولیټیکل ساينس هغه لمنه ډیره کولاو کړی دا هغه وسی کړی دا ولا کنه لکه نور نو ټاپکس او ورته رغلی دي د دئی پولیټیکل ساينټیسټ لارې نه از ا ډیسپلین چې کنده ډیسپلین واټ از د ډیفرنس بیټوین د سبجیکټ اینڈ ډیسپلین نو سبجیکټ یې کوم عام مضمون دی او ډیسپلین چې دی نو ډیسپلین هغه مضمون چې هغه په تعلیمي اداره کې پڑھاویږي کالج او یونیورسيټي کې پڑھاویږي نو از ا ډیسپلین پولیټیکل ساينس هو اس پشل مسدائی کی تو دویم جنگی عظیم نہ پسو یونیورسٹی سلیبس ایسا جوڑا شوی دا او ایز ای ڈسپلن سٹارٹ آغست دے دا دویم جنگی عظیم نہ پس چکل کولڈ وار شروع شو دا امریکہ او دا روس پمینس کے چکل آغا جنگ شروع شو نو دومرا تیزائی سر چکم دینا آغا جنگ دا وجینا آم ریس تا وجینا نیوکلیر ریس تا وجینا دا سپیس ریس تا وجینا او چھوٹول دنیا پا بلاکس کی تقسیم شوا او آغا جنگو دا پکر افغانستان جنگو دا ویتنام جنگو دورا تیزا انٹرنیشنل ارگنائزیشنز جوڑ شو نو دومرا تیزائی سر چکم دینا دا دنیا کے ہیپننگز راتلل واقعات راتلل چھو پولیٹیکل سائنس رس تر رس بدلی دو نو بس بالکل جی کم دینا پا موشن کیو نو دار آگے نا پس دی پولیٹیکل سائنس بھی اڈیر تیرے کیوں کڑا علامہ نڈیرہ وسیع شوا پالیٹکس اور پولیٹیکل سائنس کو منگو بھی اچھی دا یو پریکٹیکل دے اوبل تیوری دا کنٹمپریری پولیٹیکل سائنس کے نن پولیٹیکل سائنس پکم حال کے دے سسریٹ سے دے نو نن پولیٹیکل سائنس چکم دے نو یو ڈائنامک سبجیکٹ دے
یو نارمیټیو سوشل ساينس ورته ویل شي نارمیټیو معیار قائم کرنے والا کمپیریټیو سټڈی کوي دا یو حکمران خو که دا یو حکمران ښه دی د دواړه کمپیر کا یا د دې حکمران ګډو او د دې حکمران بډو دا کمپیر کا دا یو پارټي ښه ده که دا یو پارټي ښه ده د دې پارټۍ ښه څه دي د دې پارټۍ بد څه دي معیار قائم کرنے والا دی ته وایي د کمپیریټیو سټڈی کوي نارمیټیو سوشل ساينس ورته وایي چې معیار جوړوي تا ته ښه مخامخ چې څه دي او څه بد دي نو یو خو پوليټیکل ساينس داسې دی بل دا چې دا ڈائنامک تے لکہ تیزے سر چھ دا ٹول ہول ورلڈ چھ کمدن اٹ از دی لیبورٹری فار دی پولیٹیکل سائنس او فار دی پالیٹکس او نچ دا سوم چھ کمدن پولیٹیکل تجربہ کی گی نہ دا پولیٹیکل سائنس سے جڑی گی نہ ٹول ہول ورلڈ چھ کمدن دی پارا غلی لیبورٹری دا نو پولیٹیکل سائنس یو اس دا سی یو سائنس تے چھ تیزے سر چھ کمدن ڈائنامک سری سری چھ لکہ گوری چھ منگ سوچو گی نہ پالیٹکس چھ کمدی نہ او دنن پالیٹکس دی تیز دی او گرم دی ار وقت لکہ چھ الیکشن رچ نہ سورا کمپین شروع شی او تبو یار یو سڑی سیاست والے نو سمرا چھ کمدن گرم گرم ای ور سر جوڑ شی نہ صرف الیکشن خونے دی پولیٹیکل پارٹی ار وقت خلق گرم سہ دی د کشانو سٹرائکس چھ ڈیمونسٹریشن دا جلسی یا جلوسونا دا احتجاجونا او مظاہرے دا میڈیا او اس پکی بیا سوشل میڈیا اگے خو ار یو میجبان ال چھ کمدن جب ورکڑا واغم چھ کمدن پولیٹیکل پوسٹ سو شیئر کئی خود یو کو بدی خو شیئر کئی نہ دا جے دا سمرا تیزائی سر چھ کمدن داخل پالیٹکس سر ریلیٹڈ دے او ریلیٹڈ کی گی پولیٹیکل اویئرنس رہی او پولیٹیکل سائنس ہو اگا خوری گی ور سرا نو تیزائی سر ترقی گئی نو یو ڈائنامک سوشل سائنس تھے امید دی چھ دی لیکچر نہ بتا سو سنا سس دکڑ کڑی بل لیکچر کے با انشاء اللہ سکوپ آف پولیٹیکل سائنس ڈسکس کو او ادا پچ کم دین انٹروڈکشن دا بدا سی بوزو بیا بل پیپر تزو نو کہ چری تاسو دی لیکچر نہ سنا سس دکڑ کڑی او ساسو خیال منی دا خی دز دکڑی جو گئی نو نور مرگو سرو سرا شیئر کئی چھ سم رضیات خلق دینا فائدہ واخلی دا غبز منگا خوشبختی دا اللہ پامن